گل خو د ګلاب وي دا نور اسی ګلونه دي مرګ خو د شهید وي دا نور اسی مرګونه دي. تاسو ته د زنانو جذبات بیان کو چې ورته ویل کېږي ستا بچې د کافرانو په جیل کې دی سترګې تېنه ویستلې په ژوندانه غوږونه یې تېنه کټ کړه پوز یې تېنه کټ کړه په ژوندانه یې تېنه سرمن ویستا او هغه زنانه څه وایي لهذا اليوم ارضعته همدغې ورځې دپاره ما خپل بچي له پی ورکړي. شهید چې کم ټایم کې شهید کېږي زما عزتمندو د دې د بدن اولنۍ قطره ځمکې ته لګېدلې نه وي چې الله د دې شهید ټول ګناهونه معاف کړي. دا شهید چې کم ټایم کې شهید کېږي الله جل جلاله کم خوند او مزه دې شهید ته زما عزتمندو محسوسه کړي. په جنت کې جنتیان به زما عزتمندو دوباره دنیا ته د تللو خواهش نه لري لیکن شهید دا به دنیا ته د واپس د تللو خواهش لري چې یا الله ما واپس دنیا ته ولېږه چې په دنیا کې زه شهید شم بیا ژوندی شم بیا شهید شم بیا ژوندی شم بیا شهید شم بیا ژوندی شم. په جنت کې به د ټولو په آخره کې د ټولو نعمتونو نه بعد جنتینو ته به الله خپل دیدار ورکوي او چې شهید کم ټایم شهید کېږي په دنیا کې ورته د ټولو نه لومبې الله خپل دیدار ورکوي. زما عزتمندو په رب کعبه قسم نن دا مسلمانان دا بزدله شو د جهاد نوم به د مسلمان په خوله باندې وانوري د شهادت نوم به د مسلمان په خوله باندې وانوري. شهادت ته جهاد ته هغې داسې ناشنا نظر سره ګوري چې دا شهادت او جهاد پکې لا څه ته وایي. ما تاسو ته حدیث بیان کو محمد رسول الله فرمایي په داسې حال کې درله مرګ راغی چې ستا په زړه کې د شهادت جذبه نه وه د جهاد جذبه نه وه ته په دې خپل ایمان کې ناقص یې ستا دا ایمان ناقص ایمان دی ناقص نامکمله دی. موږ ډېر شرمنده فلسطینیانو ته موږ ډېر شرمنده بیت المقدس ته چې زما عزتمندو هسې د خبرو نه څه نه جوړېږي دا مسلمان راویښول پکار دي چې بدن نه وچ کړه صحابي ما ته توره ورسره ده او زما عزتمندو رستم بادشاه دربار ته لاړې او هغه ما ته توره باندې د رستم بادشاه د دربار قالینونه شلول داسې او زما عزتمندو روان دی خپل قشري د بادشاه تخت پسې وتړلو ورته وایي واوره موږ ته محمد رسول الله درې خبرې ښودلې دي. اولنۍ خبره کلمه ووایه مسلمان شه. دویمه خبره جزیه به راکې ته چې کوم د الله نعمتونه استعمالې او الله نه مني د دې جزیه به راکې ټکس به راکې. او درېیمه خبره که نه کلمه وې او نه جزیه راکې درېیمه خبره جهاد ته تیار شه. څه ته تیار شه؟ جهاد ته تیار شه. گیر چاپیره د رستم بادشاه زما عزتمندو وزرا ولاړ دي فوج ولاړ طاقت و هر څه چې کوم دی لیکن دا د ایمان په طاقت راغلی دی بدن نه وچ کړس دی. ته دې ته مه ګوره چې مسلمان سره څه دي مسلمان سره د الله مدد دی. د دې صحابي دې خبرې پر رستم بادشاه دومره روب ور واچولو دومره ویرېدلو ورته وایي د جهاد خبره خو مه کوه او یا د کلمې او یا د جزیې په دې باندې به موږ مشوره وکړو په یو خبره باندې به فکر شو خپلو کې د جهاد خبره مه کوه چې د جهاد نوم کافر اوري په هغې باندې یره راځي په هغې باندې روب راځي. بعد کې رستم بادشاه خپل وزرا و فوج ته وایي چې دا کس راغی او دومره ګستاخي زما د دربار وکړه تاسو دې ته څه نه ویلي؟ وایي بادشاه سلامته وایي دا چې کم ټیم راغی واقع دا خو د بدن نه وچ کړه صحابي د پیغمبر علیه السلام اسپایو ایسم ورسره نه و ما ته توره ورسره وه ده به زموږ څه کړی وی خو دا چې کله په دې دربار را داخل شو ښي طرف ته ګس طرف ته دومره لوی لوی اژدهاګانو خولې واضح کړې وي وایي موږ ویلې که دې صحابي له موږ ګوتې ور وړو والله دا اژدهاګانې تیری داسې تیری په ایمان وایه الله هغه پاور سره هغه طاقت سره موجود دی که نه دی؟ الله د دې مسلمانانو مدد نصرت کولی شي که نه شي کولی؟ خو موږ نه څه غواړي که نه چې موږ څه قدم اوچتو که نه اوچتو